أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. دریم باب شروع 242 آیت پورے تو پدے کے تدبیر منزل اتل سمور رمبنے عمر رمبنے کارتا سویلو جس شے خرج کو یسلون کماد آئین فکون قرآن دل تر آگے جواب نہ رے ورکڑے بلکہ داغے مصارف خود لی چہ ہر سے چہ خرچ کوے ہو مصارف بیدائی والدین اقربین یتامہ مساکین او ابناء سبیل ادویم قیدے را خود لوا چہ دار و مدار دا خیر او شر انسانی عقل میں باندھن رہے دا شریعت دار و مدار دا احکام دار و مدار یا حسن و قبح دا عقلی نہیں دا شرعی دا اہل سنت و دا معتزلہ میس کی یو جگڑا دا غم دخ اختلافی مسائلوں کی بنیادی مسئلہ ننم کم خلق چبائے صحیح سزون رد کئی داغی وجہ صرف داغی تعقل پسندی دخ اعتزال لے یو قسم داغی دا وجہ صحیح سزون رد کئی حال لائے چ حسن و قبا دیو سیز فائدہ اور نقصان دینی طور شریعت بان معلومی دا سوال دے دے کئی خلق چ اللہ منگ لا عقل سل را کڑے دیرا پارے را کڑے چ اگ منگا دا شریعت پرنا کے استعمال کو دانا چن عقل بد شریعت دا پاس شیخ دا عقل استعمال و دا شریعت رنا لاندی اور داغے وجہ اصلاحی صاحب دا لکھ لے دا نورم لکھ لے دا خواہ وہی چاقل اڑن دے دے ٹکری ہوئی پدی وجہ کم دے کہ چ انسان خالص پلا کل چلو لے دے اب لار شو رے اور چاچے دے شریعت رنا کے چلو لے دے نہ بے لار شو نہ رے حسن و قبا یاد شریعت احکام دے دا مطلب نہیں چاہ گئے دا عقل خلافی اصل کی کمنگ دے دا پارا بنیاد عقل جوڑ کو نا عقل د ټول خلق یو شان نه دا اهل علم عقل یو برابر نه دا مجتهدین او عقل یو برابر نه بیا خو د دین نه وسه شی جوړ شینو عقل سلیم مرادی کم چې مونږه دا غي د شریعت په اتباع کې روانو د نبوت عقلی دلیل چې څوک پیش کړي نا غدا وای چې چونکه عقل د ټول خلق یو برابر نه پدے وجہ یو اعقل العقلاء پکار دے چ خلق خپل آرا داغ درائے لان دیو گوری او آغا اعقل العقلاء نبی ویخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر قیامت پورے سمر افراد چ پیدا کی گی داغ عقل تو نرسی داغ وجہ دارا چ اغل آسمانی وحی رات لگ دوبار کے فیوسیز کے حسن و قبح دے آواز عقلی نہیں شریعت پرنا کے بے گورے کلاغے مطابق ہی ٹک دا کہ نہیں مطابق پلکار دے گئے لاغے دا پارے دا قتال مثال پیش کرو چ قتال طبعی طور خلق و تخند لے گی لیکن دیر کرتی اسیز بتا تخند لے گی میس کہے کہ اللہ بہتری ہے چولی اور کلے بھائی اسیز تا تخلے گی اور میس کے استارا پار نقصان دہی دادو قیدے ویلشے ہوئے
دریم قاعده غدارا چې کوم اوقات مقدس دي داغه د استعمال داغه د احترام سره طریقه ده اوقات مقدس وی لکه روزه مقدس میاشت ده دارنګه هغه میاشتې چې هغه تمونګه عزت والا میاشتې وایو رجب ذوالقعده ذوالحجه او محرم دا عزت والا میاشتې دي د اسلام نمخ کې به دته هم اشهر حرم وي او اسلام هم د دې احترام بحال ساتل دي په دې بنیاد چې دی کې وا مسلمانان په جهاد کې پهل نه گئی البته که نور خلق جهاد کوي نو مسلمانان به بیا دې ته نه ګوري چې دا اشهر حرم دي که نه دي دا اوس هم بحال دا حکم بعض اماکن داسی چې الله رب العزت دغه احترام لازم کړي او بعض شپې اور وز داسی چې دغه احترام لازم کړي هغه دای چې د شریعت د ضابطې نه خلاف کول نه پکار لکه د شعبان پنځلسمه میاشت د هغې باب کې مونږ ویلي وو چې یو صحیح حدیث تر حسن درجه کې صحیح شته دی هغه دای چې الله په دې شپه باندې بې شمېره خلق بخي دا حدیث حسن دی لیکن شریعت موږ نه په دې شپه د څه خاص عبادت مطالبه نه ده کړې بحث دغه ځای جوړ شي کم خلک چې وایي چې دا فی الجمله د دې فضیلت ثابت دی د هغې مطلب دا دی چې څنګه نورو شپو کې د عبادت فضیلت دی یو سړی عادت وي نو دې شپه کې هم فضیلت شته لیکن د دې شپې خصوصي سه عبادت موږ ته شریعت نه دی ښودلی نو کله چې په دې کې سړی عبادت کوي او نور کله فرض مونځ هم نه کوي نو دې ته بدعات وي دې ته اضافي بدعات وي یعنی دا عمل بنیاد کې بدعت نه رہے د شپې عبادت بدعت نه رہے لیکن یو شپه کې الله او رسول تعالی سره مطالبه نه ده کړې او ته پایې کې سه اضافه کې د ځان نه په دغې بنیاد باندې دا د بدعت زمره کې راشي دا بحث که تاسو ګورئ د بدعت صحیح تو دې لپاره کتاب دی الابداع فی مزار الابتداع دا ډېر د کار کتاب دی د مصر یو عالم لیکل دی هغه وګورئ یا اعتصام د شاطبی کومه نسخه چې هغه درې جلدی ده دا نسخه دې لپاره ښه ده دا ډاکټر سعد بن عبداللہ آل حمید دې تحقیق کړی دی دا بهترین کتاب د بدعتو باب کې د شیخ الحدیث مولانا سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ کتاب راہ سنت دے باب کے کتاب دے اگر وہ گورے چاگا تاستا دے بدعات و بنیادی اصول ہو خیخ بدعات کلا دا زان دا اضافے دا وجہ راشی کلے کیفیت بدلو لو کے راشی دا دا شابان دا پین لسم شپے چکم عبادت کی دا اضافی بدعت دے بدعت اضافی دے دا شپے عبادت گناہ نہ دے لیکن بالخصوص چی اسڑے نور کلا دو فرض مند نہ گئی او دیش پا بانی چه کم دے پا جماعت کے رناغانی کئی تو دا دا دے سیوائی عمل دا وجہ دے نا بدعت جوڑ شی بلا چه شریعت پا غشپا سمطالبا ندکڑی زمونگ ند نور عمل اخو اللہ خپلی او فضل خود لدے اب یاد دروغ مشہور شی خلقو کے چه پدیش پا جی تقدیر لکلی شی دروغ ہوئی تقدیرون آد آلی کلی کی گی اللہ تا تمخی نا پتر خدا حوالے کی گی پہلے لیت القدر کے ملائک و تا لیلۃ القدر کے حوالے کی لیلۃ المبارکہ اور لیلۃ القدر خلق جدا جدا شے گن لے جدا جدا شے نہ ادا یو دے اور دلیل دا غیر دارے چ قرآن ابتدا شروع شوی دا تو رمضان کے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن دا لیلۃ المبارکہ دا بم پا رمضان کی دا پا شعبان کی نہیں د دې احترام د اوقات مقدسه د احترام طریقه به تاته شریعت کوي اخترونه زمونږ راځي د دې د احترام طریقه هم شریعت ښودل ده د رسول الله وسلم طریقه دارا چې د اختر پر ورځ ډېر وختي پاسېدو او چې کله به د روژې پسې اخترونو په ورځ به طریقه دا کوله چې کور به سه خوږ شی وخوړ نو بیا به ته عیدګاه ته هلته چې بلړ مونځ بوشا هغې نه رستو به واز کو نارینهو ته به یې مکو بیا به زنانهو ته جدا کو بیا به فرمایل دا د خوراک کاک رضی دی یو بل سره د میل ملاپ روزی دی
بدر کا احترام دے رہا ہے. دلوے اختر پروز با وقتی پاسے صفائی ستھرائی بے کولا لیکن خوراک بے نک ساتوخ نہ بے گوخ بلکہ چکل قربانی بے اوکڑ لخ پلا داغے نہ بے سشے پوکھش نہ بے خوڑ خلق گئے تو روجہ ہوئی اس نہ روجہ ہونا روجہ دسار نہ شروع سے تر ماخا ہوئی یہ تو امساک ہوئی ناغ احترام اگر شپے اور وضع اگر منگ بربادی کری دی دا اختر شپے زمونگ تباشی پہ خوراکنو کی نئے نسل ہو پائے کہ خوراکوں نے کی پتہ لگی کہ نہ کم قسم گناہ نہ کی نور دا گناہ دے دروازے موس خلق کار سمشے دیکھو پخوا و خلق دا اختر پروز بانے بنے ہوئے فلم لگے دا افتتاح ہے اختر پروز کے دا ادا ٹول زوانان بلے گیا وہ پیسے میں ایسے بھیجے کہ وہ چولے ادا حرکتوں نے بیکول ادا ٹول گناہ دیکھ طریقہ دے احترام دا اوقات مقدسہ اگر شریعت خرید دا زمونگ دین دے لیلۃ القدر دے دا اگر احترام منگت شریعت خود لے دے دا شب برات منگ تسن دے ویلی چی دے کہ عبادتوں کے فلان ہو کے فلان ہو کے بس اللہ اگے لے اور فضیلت پل اور کرے دا اللہ رحم و کرم دے کی سنن ترمذی روایت دے باپ کے صحیح دے ابن ماجہ جے کم روایت لکھلے موجود ہے دا سنن ابن ماجہ دا سنن ترمذی روایت دے باب کے حسن درجہ کے رہے دل تکیم دا مسئلہ دا یسلون کا دی تپوس کیستانا عن شہر الحرام دمیاش دا حرمت پوارے کے قتال انفی عن شہر الحرام عن قتال انفی چمیاش دا حرمت کے جنگ سنگ رہے کو بک بنکو دا اعتراض دے اصل کے لیکن مکہ فتح کشے ہوا اشہر حرم کے گا دا عجیبہ خلق دے پخپل دا میاشت دا حرمت خیال نسا دی لازمات کی بیدینیو کی او چکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی خلاف اقدامو کی نبیا اور تسو ہوئی تجی دا میاشت دا حرمت خیال نسا دے بیتا ساتل دے پخپل نسا دے و مونگ بانے ساتے دے دا پارا چا مونگ مرگری مڑ گئے پخپل نسا دے دے دا پارا چا مونگ تا نیچا دے کہو کے زمونگ و آدم آتا کے اب یا پاسے نہ پمنگ اعتراض کے دا وہ سم دڑے رخل کو کار دے پلو خان پب ڈکی ہو کہ بالفرض بل سڑے سے معمولی گندا کوک شی گنا بس تو وے جیسے چلو شی آسمان را پرے ہوت گندے دا پخوانا جو حال اکار دے جاہلانو دا ہر کے تو نہ گئی قلو آیا قتال فی کبیر قتال پدے کے لویا خبر دال وے گناہ دے نہیں کول بکار خود دین ارت ذل ویل وے کارنو خیم حکم و ماغ دے خو کدے وقت کے رسول اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام و تاسو خلاف اقدام کر رہے خدا کے سبب تاسو پیدا کر رہے تاسو لے دا سبب پیدا کرو رائے لوے لے گناہ نو گورا و صد دنان سبیل اللہ دا علت تر قتال او من کول دا اللہ دلارنا تاسو مسلمانان من کوئے کسوک مکے مکرمے ناراضی مدینے منورے تا نام نے کہے کسوک مکہ کے مسلم اسلام قبلی نام نے کہے تری پزور دویم دا چو کفرم بھی اب انکار دا اللہ نہ مشرقین مکہ دا اللہ نے انکار نہ کہو دا دا احکام نے انکار کہو دا اللہ دا احکام نے انکار کول دام کفر دے او دریم ول مسجد الحرام دا ول مسجد الحرام دا دوڑ سر لگی خدا را چدا ابتدا سر منگو لگو صد عن سبیل اللہ و صد عن المسجد الحرام او من کول دا مسجد حرام نا دا درے ملت شو خلق من کوے وائے چی سوک منگ غوالو نا برا جی و صحابے کرام و رسول اللہ بن رازی داستا سوجرا یا کور ہونا دے دا خدا اللہ کور دے سوک چیرے تر آتلل غوالی نرات لیش سلو رمدہ چوے اخراج و اہلی من ہو اہل دلتا مستحق پمانا واخلا نو سم مسئلہ بد جوڑی گی و اخراج و اہلی ہی او دا استل داغ خلقو چا مستحق دیر دے من ہو دے دینا دا بیت اللہ مستحق سوکو مشرکین مکہو کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و داغ ملگری کم چا مستحق دے ایتا ہو باسا اتا شرکو نا کہے کفریات کہے دا اللہ خبر نمانے تا ویزر دے حق دارے تا دے حق دار خواگی چستا غصر سا مناسبت دیخ اکبر عند اللہ اکبر دالوی گناہ ہونے دی عند اللہ دا اللہ بنی
تاس تو صرف زمنگا فتح مکہ کاریخ تو تاسو پخبل سکڑی اسباب تاسو پیدا کرل نکل ہوں گا داغے بدل در کا نوس پوں گا اعتراض کرے والفتنۃ اکبر من القتل دا پنجم علت الفتنہ دو معنی کی گیا یو معنی افتنان المومن دے والفتنہ تو او مسلمان پا فتنہ کے او مشکل کے اچول اکبر من القتل دا لوی گناہ دا دا قتل نام دا قتل نام لوی گناہ دا دا کبیرہ گناہ دا مسلمان با پا فتنہ کے نا چاہے او کل فتنہ نا مراد شرکی والفتنہ تو اکبر من القتل او شرک لوی گناہ دا دا قتل نام ولا یزالون یقاتلونکم شپگا ملت تیرا او ہمیشہ بیدی جنگ بکی تاثرہ تر دے پورے چواڑی تاسو آن دینے کم ستاسو دا دین نا ان استطاعو کچرے وسے اور سید کتاقت ایو شکنا نا ہمیشہ ستا دا مرتد کو لو پٹوخ کے لگی دلی انتظار دا گئی چدا مسلمانان بکرا منگ دا دین ناڑو دا شپگ وجی دی دا علت القتال شپگ اسباب دی دا قتال چتا سره په دیر وزو کې قتال په دې شروع شو کتا سو دا اسباب نه پیدا کړي نو الله او دا رسول اشهر حرم پیجنی او دا غي احترام په سر سترګو گئی او سبب تاسو جو کړل موږ نه جو کړل ادا میش د پاره کفار پہل گئی دا صحابه کرام چې مکه مکرمینا مدینه منورې تلاړل نو جنگ پہل چا کړو پختہ ته پہل غړول وی پہل چا غټ کړو دا مشرکین اکڑو چ سنگ مسلمانان مونگ نہ لڑل چندے اکڑ پیسے جمکڑے بل چل کر پیسے جمکڑے ابو سفیان رضی اللہ عنہ آ وقت لا مسلمان نو اگے لے گا چتر لڑ شپدے باندھے تجارت اگ اسمر پیسے چو گٹے اصل مال بہت سر یو دے گی اور پدے با اسلحہ اخلے آغا اسلحہ مونگا رسول اللہ وسلم و داغت ملگر و خلاف استعمال ہو دا تفسیر خلق نہ ہوئی او اعتراض بو کی خلق مستشرقین چدا سنگ پیغمبر جی پا قافلہ بانے ہم لگے خنزیر تدا مخنے خبر نو نہ سب چاہی راغلی دا کارے ڈیرا پار کرو قافلہ سے نہ ہوا قافلے سرا اسلحہ ہوا اب اسلحہ پائے کہ دا مکے مکرمے بوڑھے گا نو ہم برخا گستے وق ہر چا دخپل وسن سیوا پیسے جمکڑے نہ پہل خواہی گٹ کرے پدے وجہ رسول اللہ علیہ وسلم داغے دو قبضہ کو لو کوشش کو اختلے دا چمنگ دے قافلے تزان اور رسو تو داغے نہ باسلح و آخلو لیکن اللہ تدانہ و منظور ہے تفصیل وصول تو آل عمران کے راضی خاں تاسو غیر ذات شوکت توجہ وخ لیکن اللہ اختل جنا مڈ بیڑ دیوشی جنگ دیوشی جدید سبق ورگلش پدے وجہ قافلہ اگر بچوا تو رسول اللہ علیہ وسلم اور مشرکان آپس کے جنگ وشو دا اللہ غختل قرآن التگداوی کہاں چھے اوکی اللہ اگر سو چاہ کول غوڑی ہمیش دا پارا پہل غیر مسلم گڑی ہر جگہ چھے تو گوری روانے بدی گئی ادا مکار قوم دے داد یوسف علیہ السلام اگر رون دی یہودا چاچا اگر دا پلار نے در اکڑو بے ماخام جڑل دی کار دار ہے ہمیشہ ربار روانے و پخبلو کی بیا و فریاد کی کل بھائی شرم خو خوڑ کل مسلمان دا چل گئی میں اس کے لانجے ٹول پخبل خراب اگڑی دی ہمیش دا پار لگیا بھائی وہ پہل بدی گئی ہمیش دا پار کافر پہل گئی حتی اردو کمان دین کو میں استطاعو وہ میر تدید میں کمان دین ہی تخویح اخروی اوا سوک چ واپس سے پتا سکے دخپل دین نہ نو دے مل شو وہ ہوا کافر ان پدا سے آل کے چدے کافری فول آئے کہا بے تتا معلوم نو دا کسان برباد دی عمل نہ دے دی پا دنیا و پا آخرت کے فول آئے کا اصحاب النار دا کسان اور والدی ہم فیا خالدون دیا پدے کہ میں شئی مطلب دا ہے چوسڑے مرتد شو او دے پہال دو کفر کے مرشد جہنمی دے خوکے و بنی آدم مرتد شو نو آیا دے اسلام تو واپس رات لے شی کہ نہیں شی رات لے رات لے شی اسلام تو واپس رات لے شی اغبانے با اسلام پیش کو لیش
تاریخ کا ہر ثبوت آخرق دے چاچے دا صحابہ کرام پا زمانے کے دا پیغمبر دعوی کری لیکن سجاح یو خضرا اگر دعوی کری دا نبوت دا اگر مسلمہ سر نکام شوی دے او دا اگر پا مہر کی دا سار و دا ماسطن منظم اگر ظالم معاف کرو لیکن دے سجا رس تو ایمان راوڑ دے دا سیدنا عمر دا اگر ایمان قبول کر دے صحابہ کرام پا موجود گئے گئے و دا ایمان دعوت باور کولی شیخ واجب القتل بپاغ صورت کی چکل دے ایمان دعوت نقبل ابن اختل یا ابن ختل کمچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغ دا وجل حکم کل و فرمائلی دا کابیس دا استار اللہ نے قتل گئے داغی وجم دا وچ دے مومنو ایمان روڑو کاتب دا وحیم پاتشو لیکن ظالم رست و مردد شو آگے ارتداد پسے بے رسول اللہ علیہ وسلم تکنزل گولے بدرت بے مکہ چے فتح کیدا ناغ دوران کے دوے چے بل زیخو نشتخ صحیح بخاری حدیث دے رسول اللہ علیہ وسلم تے ابن اختل لکھ دلتے گی اوے دا غلطے قتل کے مطلب دا اے مرتد چے کلا پخپل سیز مائے دم رکھ لکو لاری چے واپس نگ رازی رجوع نگئی واجب القتل لکھ پدے اعتراض کئی خلق ہے جواب مامخ کے کڑے تھا اس کو خلق داوئی جدا خدا چاہو رہے کہ مسلمان ہی کافر کی بے اٹھک نہ ہو چاہے ازل مسلمان سے بیا کافر کے دے نش ہر سرل زان پدے پویول پکار دی چکل از مسلمان شم نہ زما آزادی ختم شو وہ زازاد نیم چما غم بپخ پلے طریقے او خادی زما خواہ ویا اسلام نظر واپس ازم تد سزا و دباغی سزائی ادن پٹول دنیا کے یو د حکومت چکم باغیانی داغی سزا اسم قتل لکھ دا سدا سے خبر نہ چاہے اسلام نہ طرف نہ نمنگ معذرت ہو نہ معذرت خبر نہ اصولی خبر کم سڑے چاہے اسلام ترازی نو آغت اجازت دے دے اسلام ترازی او کن راضی رخ پل خو خر خوچ راضی نو دیر پدے نقطہ زان پورے گی جو زما وخ پل خو خوص نہ چلی گی دا آزادی اسلام سر سلب ہی د اسلام معنی سره یوازې امن معنی نه ده کنه د اسلام بنیادی معنی چې کوم دی خپل ځان الله ته او د هغه رسول ته سپارل دی ته خود حوالگی وایي ځان د حواله کړه ستا په خپله مرئ کې او پړې واچو هغه دی د الله او د رسول په لاس کې ورکړه چې تا اوسه وایې زه به هغه شانتې کوم اوس نو چې سړی دې غلامۍ ته نه تیار نه اسلام ته راځي څه کوي به اسلام باندې خپله خوښه ده دا اوس خلکو عجیبه کار جوړ کړي ځان کې دلته کې د اسلام تیزندې شو یا نور بکواس بکی لګیا وایي کله به یو بکواس کوي کله بل بکواس ترکه اسلام ته صدر راتلی یا د اسلام په بازي سيزونو تا ته اعتراضات تینو پکار دا و چې ته کفر کې به دا اعتراض بری کړو داسې خلک واجب القتل پدې شي چې دا باغیانې د اسلام نه ارتداد د مرتد سزا اسلام کے قتل لخ دے مخالفت چا کر دے اول سر سید بیا مخالفت غلام احمد قادیانی کر دے بیا پرویز کر دے اسے دانشور صاحبان کہیں لگے آئے تو سڑی خواہ چاہے اسلام تو راضی ہو کہ نہ راضی ودا کا ٹک دا خدا کو نہ تھا کہ سڑے مسلمان ہو دے مرتد کی کیا دھوکہ کئی خلق سر سڑے مسلمان شو خد مسلمان شو دا واپس نشید لے او کزی نو اسلام به پوش پیش کولیش که بیام ناراضی اسلام تن واجب القتل لی دا کم دینا ثابت ای مرتدین چه کموس ابو بکر صدیق ٹھول قتل کلو ولی اگی زکات نے انکار کلو عجیب خلق دے خیار خلق جانتا ہوئی تاسو پدیم لانا پوئے گئے چی اسی اجماع صحابہ سر ثابت شی ناخو دا سے شیوی لگا قرآن نسی قتی سر جی ثابت دا ټول اصول ته هو بالا کې ادانه مشروط جوړ گئی چې اسلام کې د مرتد سزا قتل ده کنه ده چونکه بار خلق پدې خوشحالي کی پدې وجہ غی دا سه خلق کو تایید هم کوي او موټه علم ګرمه دا نور خلق په اشاره بیا غړي هغه څوک چې واپس شه پتا سو کې د خپل دین نه دین یې ویلې مذہب یې نه ویلې
یو سړی حنفیت پری دی علی دی شوشه کنه ستا د تکلیف یو سړی علی دی ستو حنفی شنه ستا د تکلیف دی د مذهب نه دین جوړ کړه افراط او تفریط افراط او تفریط از عالمان پدیم نه پویږي چې دا یو اجتهادی امر دی یو سړی ته تر اوسه دا خو خو اوس دی خو راغې بس ټیک درات دی هغه واجب القتل ګڼي ډېر سپک ورته ګوري دخه اسلام نه لري پرېښې یو امام سره یو اختلاف راغې بس راغې ټیک قیامت پر ورځ د سړي نه دا تپوس نه کوي چې تا لیدیس وې که ته حنفي وې که ته شافی وې که ته مالکي وې که دا تپوس کوي داړو کوي نه تپوس دا تنگ نظری ختم کوي چې دا جی تر اوسه دا اوس داسې شوی ده یوه اولئک اصحاب النار دا کسان اور والے دی هم فیا خالدون دی او پدے کہ ہمیشہ ان الذین آمنوا والذین هاجروا وجاهدوا فی سبیل اللہ دا بشارت دے بے شک آ کسان چی ایمان را والے آ کسان چی ہجرت کلے او جہاد کلے پلار دا اللہ کے اولئک ارجون رحمت اللہ اولئک ارجون رجا یو رجائی یو تمنائیخ تمنا ون الموت رجا و تمنا کی سفر دی رجا کا امیدی چداغے سے سببی لیکن سڑے منزو کی ندیوی زما امید دے چ اللہ ماؤ بخی سانے کے کارو کی دیوی زما امید دے چ اللہ ما معاف کی اور تمنا دے تو وہی چدسار نہ تر ماخام پورے بلکہ دے و اختر نہ تر بل اختر پورے جماعت نے بھی نہیں بیام دے وہی ٹک اللہ ما بخی خان رے تمنا ہوئی رجا وردن ہوئی رجا زان لے سجدے اور تمنا زان لے سجدے رجا بنیاد دے انسان عقیدہ و عملی خان دا کم تا چی خلق تمنا ہوئی دیتا عرضو ہوئی خان تمنا قابل مزمت تخ دے صورت کے تاسو مخ کی ولی تلک آمانیہم جنت و صرف منگزو قرآن بھی لگیا ہے لگیا ہے بس گبین گبین گوا گوڑا گوڑا گوا خلے بدے ہوگی دا مانی نسا نیک عمل نشترے سا عقیدہ دی نشترے اس طرح جنت امید کے ان نیک اعمال کا نو قرآن تا دلتا کہ لفظ استعمال ہے یرجون رحمت اللہ دا گورا سیزون ہے خود لی کنا بے شکا کسان چی ایمان راوڑ دے بے شکا کسان چی ہجرت اکڑ دے جہاد اکڑ پلار دا اللہ کے دے اعمال وقیدہ خود لی دی دے پسی ارجون ویلے دا کسان امید ساتی او دی دی امید ساتی دا اللہ دا رحمتنا دا تحقیق درے اولائک ارجون رحمت اللہ لاندے شرح العقید و تحاویہ کی لگے لے اگر نور آیتون ہم ڈیر شیلی کے لگے لے لگے او گو رہے کتاب پدے ٹولو کتاب انہوں کی خوبے خامے ہی ہاں ہر کتاب دا قرآن پشان نہیں کہ اس لئے پشر العقید سردو کی کہی دے مونږ د غلط چیز اس سے مرګری نه یو کم شی چې صحیح دی نا صحیح دی ته واخلې د رجا او د امید فرق هغه ښودلی دی د لغت لحاظ سره دارنګې د قرآن و حدیث لحاظ سره ډیره د فهم خبره کړې ده ګڼ آیتونه یې پیش کړي تقریبا اته نه آیتونه یې پیش کړي هغې نه دا نتیجه راښکلې کم چې مونږ وویل دا د علم خبره ده اولائک ارجون رحمت اللہ دا کسان امید ساتی دا اللہ دا رحمت خپل خپل اعمال ترے سڑے ہو گوری چیز دا اللہ دا رحمت امید ساتم نو سنیک عمل مشتا گنشتا سو زلک امی سما عقیدشتا رے گنشتا زلک اللہ سر محبت شتا رے گنشتا اللہ مائے توکل اعتماد شتا گنشتا تو چا خلاف بزلک بغض حسد کینہ خونشتا گنا سبد عملے خونشتا دا ټول قتل والی نه الله غیب سړی دا الله دو رحمت امیدوار کی یسلونک عن الخمر والمیسر دا سه مسائل دا سه خی دي ته مونږه زمونږ استادان جو جهتین مسائل وی جو جهتین ته دې دو پہلو غانی یو پہلو کې یو شان حیثیت بل پہلو کې بل شان حیثیت خمر او میسر خمر شراب توی خی ممرے اصل کی ویلی شی پردے چولو تخ پٹھول زنانا چی دلو پٹے لاندے پخواب کم سکار پچو
سرپیچک وردوی زنانا اوسنۍ خو نه پیژنې پخوانۍ پیژنې سرپیچک نری غوندې کپڑا هغې ته خمار وایي یو د خیزور سره خمار کانه خمار ډېر شرابي شراب کې رس یاد دا عجیبا عجیبا لطیفې کوي دا طالب علمان کنه تو تیس زما کو نه پائے کہ دیو سڑی بارہ کی لکھ لو کان خم مارن نہ خے باندھے نقطم کل وہ ان کمپیوٹر کے جتا حمار لی کرو خواہ صحیح دارے کرو جا ہے بانے پر پن باندھے خو شین پن باندھے پہ ماں رشتہ تیس ہم پگے زور کرے اور مانے اور دہی کے لیے گدے جیسے تھے نمازے انٹرویو کے تپوس ہم کو لیکن دے بانے میں لگ پوئے گا دس شیرے گدے جیسے تھے دا خو نه جرحه ده نه تعدیل دی او نه شریعت د دې اجازت ورکوي اصل کې هغه لیکل کانه خمارن مانې دا وه چې شراب کې رس یاد دی فلانکی راوي ډېر زیات شرابي و نو لیکل یې دغه لفظ دی او مانه کوي کانه حمارن حمار و کنه دا غلطه یې دا خی ممرې ته خمر ولې وایي دا پټول کوي شراب و ته ولې خمر وایي دا عقل پټوي شراب تو عربے کی سوئی خمر انما الخمر والمیسر دلتم وئی اور رستم وئی والازلام اور شراب عربے کی شراب لفظ سے کم دے دا ستوئی جوس دوئی مشروب چتری کے لیے شراب و شعیر کا نا زمن خلق بسوئی دا جی دو اور بشو شراب دی تو شراب یا خمر و شعیر لکھ لکھ خمر جدا چیز ہے بعض حکیمان دکانوں کی شراب و شاعری نہ خلق ودا حکیم سے وہ دے دا شیخر سیخ دیر نہ روا گئی شراب و شاعر شین رے الف بے کم جم پختوں کی شراب وایو دے تار وے کہ خمر ہوئی یہ تو شراب نہ ہوئی شراب جس تو ہوئی مشروب تو ہوئی دمے دے سمر بیمارے چی بالخصوص تیزابیت اگے دپارا دور بشو اوبو داغی جوس اگے استعمالی تبھی بار مونگے چیولی کو نبی آبنگ بارہ کے میں کمنٹس ور گئی خلق چدا گو جی خلق کو تو شراب لی گئی وہی کہ پخوانا نہ غریبانہ تھا شراب نہیں دا مشروب دے یعنی دا شاعر دو اور بشو جوس دی دا چکل جوسی ناگا جائز ہی البتہ چکل دے کہ جوش راشی او دا زگون شروع کی نبی کار خرابی بیا دے نہ خمر جوڑ شی چکا دا کچا حالت کی نہ فقہا بھی آگے تو سوئی نبی زور تو وہی نبی زا خوگی ابودی چ یاد کجور نوزی یاد انگور نوزی یاد شعیر چکم دے داغے نہ جوڑشی او کچا حالت کی او زک پہ نہیں راغلے جوشے نہیں وہلے نو دا تردغ وقت پورے نبی او چکا دا خود جوش ہوئی نہ بیا معاملہ خرابش بیا پتہ زگن راشی وغیرہ رست دا بیا نشہ پیدا گئی وہ دیکھے فرق کرے ایسے نہ چیپ صحیح سڑی بانے بدگمانی ہو گئے شراب ہو تو شراب بولے وہی خمر دا عقل پٹی اس پر خلق اعتراض کئی کم چاہیے دنیا لے ونی دی چاس ہوا ہے جنت کے وہ شراب کی کنا اور تاس دام ہوئے جنت کے شراب ہونے ارم دے وہ ٹھیک دموں گے للتا اور تو حرام ہو یا لوٹ تو جائز ہوئے بولے زموں رب دا سے ویلی رب دا سویلی دا دنیا کے حرام دے اور جنتیان ویل تو کس کی دیکھیے چاسو ہے مرا دا دین درب دے منگ بندگان درب یو اماکن ٹول درب دی اگر یہ ہو جائے کہ اسی سے حرام ہی بولے جائے کہ حلال ہی استا بدے کس میں مرا اصل جواب دار ہے تو مسلمان ہے جواب دار ہے دیکھے چاہ رہا عقل ضرورت نشتا ہے تو دے مثال دا ہی لے کچھ دنیا کے پناری نو باندھے ریخم حرام دی لیکن جنت کے وہ استعمال ہی کہ بنے استعمال ہی دل تک پناری نو بانے سونا اسرز اور حرام دی لیکن جنت کے وہ استعمال ہی پتہ کہ تو بل جواب ضرورت نہیں تھا جواب راضی ہوں گے لگو ہم درتا خود دے کے تو مسلمان جواب دگا دے چدا خدا اللہ دین دے دلتے اسی سے حرام کا بچا بان دلتے اور تو حلال ہی دلتا پابندی دا چیو سڑے بعد سلور خود نہ سیوا نہ کوئی ایٹ اے ٹائم لیکن جنت کے دا پابندی نہیں جنت تخو جنت وہی پدے وجہ چیک پابند ہے نہیں بعد خلق دنیا نہ جنت جوڑ لگاڑی
तो दुनिया ना जनत में जुड़ गया तो पाबंद है वके वन के मुफसरीन दे जवाब दागी चे असल के द जहन्नम शराब चिगमदी पाए के दो सीजन दी हाँ यो सीज देख और दुनिया शराब के दो सीजन दी तो दुनिया शराब के मस्ती हम दा और पदे के पर्दर आउस्तलम दी दा अकल बान गालिब शी अकल मगलूब शी दा पे गालिब शी वो जे कल दा अकल मगलूब का कमज़ोर है कहो दे पे गालिब शो तो ब्यास अरे अखपल लुर अखपल खजा अखपल मोर अखपल खोर एक फ़र्क नशी बोला बोले अकल बान पर्दर अलग क़यामत के मसले जुदा रहा अलत के पदे के दगा शे निश्ते चा अकल पुट की सिर्फ सुरूर और मस्ती पैदा गई और दिमाग न बर्बाद गई दाम फसरीन हुई हो दाम दलील वाली अकली जवाब खुटिंग रिश्ता रहे टोल ली की मुंगे वायु को बेहतरीन जवाब अगर एक कम चे मुसलमान रख चदा दल्ला उलूहियत दा खदा उसी जो जायज़ कही बल्दे ना जायज़ कही यो ज़माने के जायज़ कही बल ज़माने के न जायज़ कही देखे तासो दे सूरत के गण मिसाल नो कदल मुंस तासो लुस्त रहे सड़े पर मुंस के खुराक निशी गोरे हराम दी पे दादे सवाल सोगने के जो ले हराम ने पमूस की खबर ही निशी गोरे हाल रहे दमुन नबार खबरें कोलिश रोजा के तासो पाबंद है उलिदे चे इंसान पले खद सरम दरवाजे जिनसी ताल्लुक निशी साध ले और रोजा के दे खुराश का कम निशी गोरे के पदे सो के तराजू की दस अकली सुना मस गलवा खुदा वाय जमुग दरब हुक्म दे उस बल तजायज़ दगल त नाजायज़ एहराम हालत के अखकार बहराम ही है और सड़े चेहराम उतड़ी न कदे किली कम दे न दे अखपल अख्तम अख्तन शिले गोले बोले रब वेली बस मुसलमान जवाब दग दें मुखा मखा अकली खलक जवाब नकू जदे मुतमैन को गोया के अल्लाह और रसूल न पेदल मुंग पोई गो दास अकल अगर न दे पकार दे न कम अकल सड़े खदे चाखा मखा शरीत के अखपल अकल चले तो अल्लाह हुक्म दे दल्ला हुक्म ताकि नफाज हो के दा शराब और जवारी मैसर जवारी जवारे त मैसर पदे वजवी चे कि सड़े तावान हम डेर पासा न कही और गठ हम डेर पासा न कही पढ़ लगे गा बस न बस या शेर या खत यो मिनट के बया दरियाब शे या बकरियाब शे बस जगौर त मैसर वही दादवाड़ा बीमार है अरब के डेर जाते अखलक चिकले उजगार शी का नकार कसा भी रही दा कार ने भाई बस अब याद अरब हो सहराई जन दो ये वह हम डेरे खोड़े कर वो चे वह सड़े खुरी और सर शराब हम उसकी और जवारी मुयसरी न बस ब्याह हो द हरे बदकार है जरूरता सा रिश्ता ना द अरब हो द अखलाक हो द बर्बाद हो लो दाद बदरी वजह भी ननम जमुंग दगम खल कुछ अखलाक बर्बाद दिए एक बदा वजी खाम खाई या वे शराब कार कही या व जवारी कही शराब नहीं बल सा नशा वही तो दाद इंसान द बेराह रवे द पारा बुनियादी सुजुन दी दाद इंसान से हतम बर्बाद की और दाद इंसान दीनम बर्बाद की अर्स ख़त्म की लेकिन चूंकि दादी फितरत सानियो ये उदासी सिजो चदा टूल उमर बदी पदेवा ने कार गो पदे वज इस्लाम ददे पहराम वाली के द तदरीज नकार अगस्त और दाद इस्लाम अपार तरीका रहा चौसड़े अगर बचपने ने यो कार शोर उकड़ दे 40-45 साल उम्र तरा गए दे अगर कही और बे दिनम गणी उस्ताब ख्याल उस्ताब यो तकरीर बासम शी खलग लग जान के होश पैदा की अकल पैदा की यो सड़े चिद गुना यो कार तो दिन हुई अब अगर आगप कड़ी दाग प्लार मोरम कड़ी दाग माहौल हम दासी चलग अगे पर दलाइल हुई अब हुई कि ना नुस्ताब ख्याल अब यो तकरीर या पद व तकरीर अब आने समझी आने समी देला उम्र तवील पकार रेडी उम्र वाला पकार थे तो पदे जमुन खलक न पूगी ना दाना कुरान वेली भी कुरान वेले कुरान कसम वेले हो उस्ताद बरदाद खोलो तदरीज न का रख ल तदरीज न बुनियादी मसाइलों का खलक होता खलक तौहीद अकीदे तावल रो गौड़ अकम सड़े चने नवेल दी सुनारफुल शुरू की
ابھی کہ داوا کار کمال میں ہوگا رفل الین شروع کی نخلق دے متنفر شو دگا روس تو سجد دا اللہ بندا ول خلق کو عقیدہ وانے کاروک یہ سڑے دا آغا عقیدہ سمانا دا بل سوک حاضر ناظر گنی بل سوک عالم الغیب گنی بل سوک اختیار مند دا نفع و دا نقصان گنی تس آغا طرف الین و امین بالجہر خیر داغی اہمیت نے انکار نہ کو خود تدریج خپل گا دا رسول اللہ علیہ وسلم طریقہ خپل گا منہج د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او منہج د صحابہ کرام خپل گا اہم اہم سزونہ بیان کا دا شیر کردو گا شیخ القرآن رحمہ اللہ بدے کے ویل تاسو اور رہے گا مشر شیخ اگر بدا ویل چیز منگ بعد شاگردانی ویچ لڑشی تقریر کی نوی سوگنی سچے ٹھوکرے بھی انہیں ورتلو سر آغدا سے کار شروع کی چاہے کہ تدریج نہیں نہ پائے کہ توحید تداوتی دیکھے اخبر ڈے تجربے بیانے تخبل شاگردان بیانی اخبل بیانی دیکھے ڈیر عبرتو نہ دیکھ کار خلق پدما دوان دکھی التنی زی اوکل دے پائے کہ علی حدیث پیدا شو تیرا پخوانے خبر رہا ٹکو بابا لے اللہ بخی منگ بڑا ٹکو بابا بول محمد بابا دبٹ سیری اگر آگے بھی زمون کے لیے کہ خلق دے عگی دما خام نمک کے دورہ کا تنفل گئی سنگ چل رہے ماں پویا کہ میں دا جائز دکھے سرو دے پاس آگا مشر دل ترا گئے مار دلے کا عجیبہ خلق ہے تاسو تاسو عمل بے سنت کے وین ہوتا شیم شورو کا بول در اچھا طریقہ نواتی زمون دا مرگری چکم دے دی ہر سڑے خپل فرقے تخ ہوئی گا نا دین آشنا کار کی دیرا پا جخلق منگتا متوجہ شی نمارتے تار دخل کو نفسیات نری کا دل نفسیات دخل کو دائی چتا زڑا خبر کے شورو دیکھ لو نخلق بتا تو ہوگی دی پدما دما چزے اور خوک شے گا نا اب یا خبل تحقیق ہے نو خلق وہ کی دی بیا خوچ تا داول نہ نئے خبر ہوگی خلق دا متنفر کر دیں آ خلق چ پاگ اور سمرو نہ نواغ امر دی یو بگن ایسے واش دا غلط طریقہ دا غلط انداز دا پکار دائے چ سڑے اگا دے ابتدانہ توحید وانے کار شروع کی شیخ القرآن بویل یو بوڑھا بابا بہو گورے کر اتوے چ بابا تو ڈیر خکلی الفاظ وے دا قرآن خوخ ہے نا دا چ مانے شروع آپ وہی چولے نہ بچے نہ مانا اور تو شوروں کا نہ مانا کوئی اور اس کی نہیں کہ خام خواہ دکالا دریکالا سدرکالا پلے گی یہ سڑے جتا سارا مانوس سی تبر اور سر خبر ہے کو لے شکا نہ بیا جمعات کے بس خلق کی چاہیے سو خصوص کا ویدا سو یو کس کے ناس دویم کس ناس دریم کس ناس سلورم ناس چستا جم گٹھے جوڑے شی نہ مسلے جسو گلاڑی داغا بتا سو بدی شکا اس بت جنگ نہ کہ اس باخلق جنگ گئی دیکھو منگ تو تروس ہوتا منگ تو ٹکے نہ خوخ دائے وہ سڑے را گئے منگ تو اللہ دین خی منگ تو قرآن خی منگ تو حدیث خی چتر ڈیر تنگ نہ بس منگ اجرے تھے لوٹ نہ سمشران براشی نہ آئی ہوئی چن اجرے تو بن دے جماعت کے وائق ہم دا خلق دی والا کال پس بیا اسپیکر ہم بکسی لگیا وے خدا چراشی دا اول نہ یو خدائی جے ذاتی کم مسائل ناغیر خلق دین رنگ ور کی یو بنیادی فیکٹر دا دے حق پرست ہوتا یو دا بنیادی خبر تدیبہ اطر زامن و سر نالے گی ماما زامن و سر بے نالے گی نزدیک پلوان و سر بے نالے گی مصبانہ بو کی دائی خلاف و حق مسئلہ شروع کی تدا سے خلق و اللہ امداد نہ گئی امداد اللہ دائے خلق و گئی جا آغا خالص اخلص مخلص دا اللہ درضا پار لگی تو چاہ سیاسی نہ لے گی ناغی ولم دا دینی رنگ ور گی ادا آسان کار دن دا شیر لان دے ارسو قرآن گئی دا مکوے تدریج نکار واخلے اگی تماویلی جو گورا تاسو یو زیت رلش ناول توحید تخلق رو بلے دیکھ بات تبلیغیان ستاسو مرگری اب باریکے ہم آیا کنا کم آئے چاہی نہ پوئی تبلیغیان بم مرگری پنجپیریان بم مرگری دیوبندیان بم مرگری شاہ منصوریان بم مرگری جماعت اسلامی والا بستاسو مرگری دیر خلق بتاثر توحید کی اوزش توحید باری کو مسلو تمزل دا سے اتباع سنت کے دو کالا درے کالا سدو کالا بتدے کے لگ آئے ستا ممیزات و خلق و تمالم شیخ نرست و بیاد شرکیات و بدعات و ردوک
دے جے پاس نی سنت پسے پجاو دعا نشتر اخواس ہم خلق پر کھا کنا کہ یہ سوک ایسو گے چو شی خلق پر ہے تب ایسے لباس پرے گا تدریج مپرے رہے ہر چیز کے تدریج مپرے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے ابو استاذ تمام واضح دو ٹوک ویلو چ مکہ مکرمہ کے پخانے کعبہ کے 360 یا 365 بوتان پراتو اور داغے باوجود با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اگر دن نو بار نو کن نمونز بے کا کعبے طرف تھا رہے تعلق اقتدار سر دے داغی دو الوحیت نفی کرے دا لیکن اگر ندی غرض ہونی نڑو لے ندی انتظار یہ دے تکڑے چمار لاس کے اقتدار راشی بیا بگورو دیکھا دے سر مسلمانان ملشی لیکن سفیدہ پلاس رانش دے تدریج ہوئی پتہ نہیں پوئے گی خلق دے خلق اور اڑی خلق اور موڑا دا خمروں میں سر دی قرآن دلتا کی دا زو جہتین مسئلہ گئی پدی گی یو جہتو گورا اگر دا فیدے دے افیدے لکی لی دا چی منافع للناس یو جہتے دا گرے یو سڑے چی شراب خرسی اثر سمر پیسی دمر پیسی چا سر نہیں پوڈری چی سمر پیسی اگر سر اب پوڈر خرسون گئے دمر خبل چا سر نہیں دلوے لے پیران چی زانتا ہوئی گا نا شنو شنو پٹکو والا سرو پٹکو والا دا ٹولم دا کاروبار گئی زکڑے رزر مالدار شی بیا ڈیر شی خلق ددی پا مریدانو کی ناولا گاڑی موباسی رو باسی گا نا دا ٹولا دھندا پا دا گروانا دا نو دیکھے فیدے خوشتر ہیں لیکن قرآن دلتا کہ دو خبری کئی یو دا چے فیہما اثمن کبیر پا دے دوارو کی لئے گناہ رکھ یہ بے خدا خبر ہوگلا ادوے موئی چے ویثمہما اکبر من نفہما دا گناہ دا دی دا نفنا دیر زیادہ دا زو جہتین مسئلہ شو تب اسا کہ اس شراب بخر سے فیدہ پا گیشتا انتب شراب نہ خر سے تب آگا شیخ خر سے دا کم دا خر سے ولو چے اللہ تا تا اجازت کر دے تب جواری نہ کہے جوارے بانے دا خود ٹک دے جتا بڑے رزل مالدار شی لیکن دا دے نقصان دمر زیادت تے چے اکثر جوارگر خپل خزم بیا گانا کی تا حقیقت تے اولاد دیر و خلقو گانا کر دے خپل خزے گانا کی دمر بغیر تشی بیدی نخ دا زو جہتین مسئلہ دا تخی قرآن مجید زو جہتین مسائل یو دارا اور پسے بلبمی بیا بلبمی بیا بلبمی سو مسائل دل تخی زو جہتین جستا عقل بیدارش داسیز شراب و جواری عربوں کے ڈیر عام ہوا پدے وجہ قرآن مجید دلتا حرام نہیں ویلی یسلون کا دی تپوس کے استانہ عن الخمر والمیسر دا شراب و جوارے پبارکے تو آیا فی ما اثم کبیر پدے کے لویا گناہ دا پدے دوارو کے لویا گناہ دا ومنافع للناس و سفیدی دی پکے دا خلق دا پارا دا باز خلق دا پارا پکے فیدی دی وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَّفْعِهِمَا او گناہ دے دے دوالو اکبرو ڈیر لویا دا من نفعهما دے دے دوالو دفے دینا تے دی دفے دینے گناہ ڈیر دا نفع نے گناہ ڈیر دا بس کم چے پوئی ہو اگی پرے خودل ڈیر صاحب ادا سری چے اگی مخ کے نہ دس کلی لگا او بکر صدیق جاہلیت کے ہم شراب نہ دس کلی ڈیر صاحب ادا سشتے چے اگی نہ دس کلی لیکن چاچ اس کل نو پدی زیاری پوش چو ہو دا ہو دو گناہ سیز نو دیر او پریخی دی دانے چنی دی پریخی دیر شے صحابہ کرامو پریخو دل بیارست قرآن مجید پا سورة النساء کے دری سلوے خایت کے دوے ام حکم کر دے چار کے 43 یا ایو الذین آمنو لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون اے ایمان والو لا تقربوا الصلاة مستمن ذکی گے منز والا ورنشے لا تقرب او لا تقرب لا تقربوا منز ذکی گے لا تقربوا الصلاة منز ذکی گے منستا یا منز ذکی گے زینو دمانزتا الصلاة مواضع الصلاة یا الصلاۃ من منز منز دیکھے گیا منز تا منز دیکھے گیا زائن و دمانزتا
وان تم سوکارا پدا سے حال کی چ تاسو پنش کیے نشے پہ حال کے امز نگے حتا تعلمو ما تقولون تر دے چ پوئے ہے تاسو پائے زبانے چوائے پخلی چ سوائے چ پوئے کی بچ سوائے دیدے نہ بارے خلق عجیب استدلال کرے پرویز کرے استدلال چ گورا قرآن داوئی چپ قرآن نہ پوئے گی نمز بن گئے نہ پوئے گی سا مطلب دا الفاظ و دا مطلب نہ نہیں خبر کرنا مستہ مز نکی گی قرآن نے استدلال لیا صحیح بھائی نو بکواس کئی خلق بس اللہ گیا ہے وہ سڑے ماں سر مر گئے ادا خبر ہے میں نے کہا دا پرویز کتاب گیری کری تک جوڑ ویخو اتنا کتابوں کو رہے میں کھوڑے سکور ارے پرویز رائے دا غلط استدلال لے وہ سم یو دانشور سے پدے روان دے گا میں وہی تیرا ماں کمال کو ہے کمال نہ دے حتیٰ تعلم ما تقولون کیا تدبر نہ مراد ظاہری الفاظ مرادی چچر داؤن وے چلا عبدو ما تعبدون پدے داؤن وے چلا عبدو ما تعبدون نا مطلب دے موسکی دا غسلی چاہر دا قرآن مانا نور دے دا غلط خبر دے حتا تعلموا ما تقولون تر دے چ تاسو پوئے گئے پاک وینا بانے چکوے تاسو دے بیا پابندی ولو گورا پابندی داوا چیرا سڑی نہ شکلی کنا شراب اسکلی نو دے رے جماعت تنزیخ مزدم نہ گئی بیا چکم خیال سپکی ناگی بیا پر خودل بس اس کو خبر ختم شو چکلے منس پدے سرا نشو کولے نو بیا خو کار خراب شو بیا ڈے روس تو قرآن مجید اعلان کر رہے سورۃ المائدہ کے نوی آیت کے لسکم سل یا ایھا الذین آمنو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون اے ایمان والو یقیناً شراب والمیسر او یقیناً جواری والانصاب او یقیناً درگاہنا والازلام او یقیناً لاٹرے غشی رجسن دا پلیتی دا من عمل شیطان دا شیطان عمل فاجتنبوه دین ڈڑو کے دا حکم رائے خدا سمرا پس راغ دا حکم کم غزا کے رے حرمت اعلان شر تبوک کے خیبر کے ہاں خیبر کے دا حرام شو سمر مدے پہ واغستہ غزوہ خیبر کا لے شعر پگم ہجرے کے کاتم کے کہ نہم کے نہم ہجرے کے سمر واغستے شو نواغ شو دا دس تیرہ سال لے خوش ٹولسو شو بائیس سال نہ کموں گے بالفرض دگا شانتی ہو پو خوئی دے اسڑی اور رس کے بدلو اسرے خیال لیں گے تو اللہ اختیار لاس کے نہ دو اللہ اختیار لاس کے مالے در رسول اختیار ہم لاس کے مالے تدریجن کار کوے تدریجن تدے نقصان بڑھائی چاہے اسڑے مات شی بیا استغفار اللہ رضی کدا غزل کے سم میلان و دین تھا اگست دے سخت رویے برباد ہو یہ تو مدارات ہوئی زانا اوچ کلا سزو نہ جوڑو ہے اوچ کلا سمجھ جوڑو ہے مدارات کوے مسئلے کے نرمے سلوک کوے دے تو سویل شدا کو دا حلال حرام مسئلہ دا دا شراب و مسئلہ دا حلال حرام مسئلہ دا لیکن اللہ پائے کہ ہم دا تدریج نہ کار رکھ لی بلے انسانی مزاج دا رکھ چکم خوئی دا انسان جوڑ شی آگا ڈیر پگرانہ باندھے پریدی سڑے تا مطلب نہیں چروانی کی نا وہ پریدی اب پریدی دا فطرت نہ رہے دا انسان عادت ہے دا پر خودی شی انسان فطرت نشی پر خود ہے فطرت آگے سزو نہیں کم چ اللہ پہ ہر مخلوق کے پیدا کر لی لیکن انسان چو گیشی نو ڈوڑے نہیں نو دے بھائی وسعت پر سوکھی کی گئی وہ بچے نہیں دیتے کی گئی دا فطرت دا نہ بدلی گی دے جس تڑی ہی دلب آرام ورزی دے وہ خوب کئی دا فطرت دے
فطرت دے دے نا وہی خلق مکھ میں حدیث تو ہمارے اشارہ کڑوا چ خلق دا وہی مشکات المساویح کی حدیث را دی چسوک دا وہی چ غر دخپل زینا خواش رے خدا و من ہے کہ سوک ہوئی چ انسان خپل خوئی پرے خرے فطرت پرے خرے الطا فطرت خوئی نہ خلق دا گئے مانا خوئی کی دی اور تو نیچر ہوئی فطرت نہ بدلی گی اگر زان لے سجدے ہو تو انسان عادت زان لے سجدے قلوا آیا فیما اثم کبیر و منافع للناس و اثم ما اکبر من نفعهما و یسلونک ماذا ینفقون دا دویا مسئلہ دا زوج حتین زوج حتین دا ہی چکہ سڑے خرچ کئی دا اللہ پلار کے تا سر 2000 روپے دی 1000 روپے تے دا اللہ پلار کے ورک لے نو تا سر کمی نہ شوئے کمی خوش ہوئے گا نا ظاہر کے نقصان دے لیکن دا 1000 روپے کا اللہ تا منظوری شنی بیا وسے چلی اللہ و تعالی او پو سوا اجر در گئی نا آخرت کے مستارا پارا فیدہ شوا اور تو قرآن کریم آیتے چکم تاسو خرچ کرے فہو یخلفہو اللہ دا غی نعم البدل پیدا گئی دا زوج حتین مسئلہ شوا تاسو بس کرے انفاق فی سبیل اللہ وکوے دا تعالی خیارتوب در گئی چی اسی کے ساتھ سو کم سو کے خپل سوچو گا تاسے مسائل راجی مونگ نہ سوک تپوسو کی دورتا ہے مسل نفسک زان نہ تپوسو گا دیکھے مونگ سا فیصلہ گولی شو یو شے چاہ زو جہتین دے اور قرآن و سنت کے دائے خلاف سے نشتا نہ بس ٹھیک رسے چاہ دے اکلا ٹھیک دے اکلا دیستا تپوس کئی ما زائی انفقون سشے خرچ کو قلے العفو دا عفو مانا خلق سوئی سچ سیوائی ستانا بس سیوائی عفو من ما یسحل انفاقه امام راغب لگی ما یسحل انفاقه آغا شئی چید آغی خرچ کول آسانی اکتا تا یو سڑی ہوئی زی غریب امخ تو کور درر شی نور سا درر کنے لگی یو لس روپیش تارا والا ورگ والا بس دے دوی العفو ڈوڑے وقت یو سڑے راشی تا تو مارے شل روپے را کے ڈوڑے خرم تو کور تلر سے شل روپے نے ڈوڑے پرتا والا واچا بیدا والا دے تو ما یس ہولو کم شے چ آسانی العف امام راغب العف لا ندا لی کے لیے ما یس ہول انفاق ہو آیا شے چ داغے خرچ کا وہ لسانی بیا بیا مقیم اور کچھ سبارہ سے شل روپے بدر کم اس درسر علاج کسی بس ور گزان میں غمک مونگ لاگے سڑی تو نہ دی قتل پکار دا بازی خوبی نہ لے کے رضان نہ لیکن سڑے سوٹ اٹ بوٹ اٹ براشی آتا سے ضرورت بھائی دسپنی جامع کے سوال کئی صحیح تھا اس کدے مالدار عہدہ کار کئی تو اللہ بدل سزا اور گئی قیامت پروز بعد اپ مکھ کی اڈو کی ہوگا ہوا بھی نہیں لیکن مونگ تو خوچے چانو مخلی مونگ بدا گئی خیال سات دا دوی دا اللہ دا پارا دما فلان کے امداد ہوگا ٹھیک دا منہ وسلم صحیح دا پا دی وجہ رسول اللہ علیہ وسلم با دا سائل دا زورن نمانا کو لخ اگر چی نم دا چاخلی دا غی نم بخیال ساتھ اور تجربے سر سڑے معلوم شی یا ستان کلی یو سڑے یو اگر ہر وقت سکار کسب نگی بس سوال کر رہے دا اگر پیشہ دا آئے کہ زان لبیا آپشنز پیدا کی بچے سڑے نہ بھیجے نہیں اور دا اللہ دنم استعمال کی بسور کو لو دارنگی بیانی اللہ تاست آیات لعلکم تتفکرون فی الدنیا والآخرہ تو دیرہ پارا چے تاسو چکے پا دنیا و پا آخرت کی ویسلون کان الیتاما دا بلا مسئلہ دا زو جہتین مسئلہ التسنگ دا تا تو یتیمان ان پاتش بل فرض یو یتیم یاد و یتیمان ان پاتش خورے دے پاتش یاد روار پاتش داغ مال ہم تا تو پاتش داغ دا مال تو ذمہ دار شو اس کے یو یتیم دے یاد و یتیمان دی تو معشومان بدر وز سر روڑے خری اش پالس خری نہ خری خود بر اٹھے بخری گا پوخ تو ٹھیک دے سلور والا پکے گا دوے دا گرمی شی دوے ماخام شی خو کله کله خو ماشومان یقین اور گن بلا اخری گن خواگم آگے اخری بل سوکی بل سوکی بیا ڈوڑے پاتشی
ارے ڈوڑو خدا سڑے ذمہ دار دے کنا خدا ڈیرا مشکل را دی خدمت ہم کو ماں گناہ گارے گم دمر بے سوک پکانٹا وائیں دلی قرآن دے کے تالے یو آپشن در گئی اگر آئے چاہ دے بل پہلو گورا کہ بل فرض دا اوڑا منگا زان سر یو گڑ وٹ کو نا آسان ہے بھائی کہ گران ہے بھائی آسان ہے بھائی کاغی یو وقت روٹے او نوخڑا نمنگ بوائی زمنگ دے اوڑو کہ یو روٹے دا دا دو وقت او نوخڑا بیا بوائی دو روٹے دی درے وقت او نوخڑا درے روٹے گی خرچہ باغا پانے پاگی تناسب راو لو خو کدا منگ بالکل جدا کنڑے را مشکل بھائی تو دو معشمان اوڑا بسو کرگی دو معشمان لبا دو پیالے چیار وقت سوک پخی اگیل چ پخلے کے نا سنگ بولت پخلے کے زنانہ بسنگ گئی قرآن تعالی بصیرت پیدا گئی جتا بروانے نہ کہ دو نمبری و نہ کہ کتب الفرض داغی مال شریک زان سر اخرے اخرا خدا کی حساب بساتے کت داغی مال جدا کہ نہ اکا لیکن مشکل بھی تھا قرآن حکم دارے چے داغی مال شریک کا لگتا ستا سو رون دی ستا سو بچی دی تدی پر ورش ضروری دی روارو یا خورے دا پکار دائی چی خپل تر یا ماما لور شیخ خو پختنو کے دا شے نہیں دی مین دی چی گمی نے اللہ دے اغیت ہدایت ہوگی اغیت دا سے نگی چی اغی روا تر لخپل روارو ورگی لاس کے اڑی یہ تے ہاں چندہ زمنگ مال تغل لے عجیب و غریب مصیبتوں نے دے زنانہ دو جی پیدا دی زمنگ تجربہ کی دا سے کسان راغلی دی جو والد صاحب ڈیر غختل جدا ہے زمنگ لاس کے راشی خواہ ہو چاہیے کہ میں پراپیگنڈا ہوں کہ نہ کو لو نو دا ڈیر خلق کئی دا سے تو دے وجہ نہ دا یتیمانہ اندگا شانتی لوی شیخ بیا نہ پلار پہ جائیں نہ مور پہ جائیں نہ خزے پہ جائیں نہ مشر پہ جائیں نہ کشر پہ جائیں پھر نواز استاد دے اللہ بخی جماعت اسلامی استاد ہوگا دے شیخ آباد کے اگر یہ کتاب لکھ رہے ہو تو کہانی کر خیں اکڑے رکھے خے لطیفے اگر وہ یہ ہو کہ ناس تو یو معشوم دا سے کنزل کول جما لمن رات لو زما پر ڈکشنری کے زما پہ علم کیا کنزل نہ ہوئے زحیران شما دا سوکھ دے معشوم مرو کنزل نما چاوے دا فلنکی کا کاغذ ہے چمڑ شعر ہے گا دا یتیم دے داسل ہوئی داغا دا معاشرے عکاسی گئی تم معاشرہ دا کرا چی یتیم شی جہان شیطان دی جوڑ شی دا بولے تو دکھ مور لپ کار دائی چک مور تکڑئی بل واد نہیں اکی واد نے کہی دا خاون خوال نہ ورزی داغے نقصان دا گوشی چاغے بچی لگ دو درب بشان لوشی لیور لے لڑشی بلچا دے لڑشی بلچا دے لڑشی نکاح دے پیوشی دیکھ صاحب خو نشتا سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ د دو خاوندان نہ کنڈ خزرا دستا پڑمبے خز کے سنتی صرف تاجر د دو خاوندان کنڈ خز سر نکاح تڑ لے داڑے رپ سنت مہین دیا تا درو ہوئی داخل داغے سمر بچی ریخ دا سیدہ خدیجہ گن بچی ریخ د دو خاندان داغے بچی ریا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ربیب دی ربائب دی دا دماغ خل کو خراب کر دی جان لا چاہے بس سنت دار ہے سنت دار ہے دا کم سنت نہیں کا دا بس ہو جی گئے زنانہ تو طلاق ملو شی سو کو سر واد نہ گئی زینب بنت جہش تو طلاق نہ ورکڑی شی آگے سر نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ اکڑے دا زمنگ دخل کو مسلمانی رکھ مسلمان ہی نشتہ بدار چاہ خپل سمیرے جیسے کول بسا دے اسلام دا تو دا پار رسول نمونہ نہ دیکھ ٹول یری گی دکھا دینا ٹول دو نمبر یری گا بارہویں دبرے تو نبی نسا سی اکور ٹت نشی گول داد نبی کری صلی اللہ علیہ وسلم سن تو نا دا جوندی کول پکار دی دے معاشرے کے دائیں تیمانا چ دا سل ہوئی گی دائیں تیمانا جنا کے لوئی گی تاؤ دائی حالت تو نہ دیکھ لی بیرا ہروے بچلنے ڈیری گی بولے ڈیری گی داغی پلاس سر بانے سو کلاس کی خود ان کے نہیں چپسرے سو کلاس کیگ دی نہ بچے نہ ضائع کی
قرآن د یتیمان په باره کې دومره حساس دی زمونږ خلک ښځه په اول خپه شي چې ما کې څه چلل چې تا بله ښځه بوله د چل خبره نشته د معاشرې د سموالي خبر ښځه چې بلې ښځې له پیغور ورکوي که پتا کې ته ښځه یې نه تا باندې به خاون ښځه نه بوله دا مسلمانان دی دا شریعت څلور جایز کړی دی سړي ته د ښځې څه حق دی چا په دې درس کې دا دو ټوک ویل پکار دی دو ټوک خلقو ته ویل پکار دی چې دا دې کې د معذرت څه خبره نشته د شرم څه خبره پکې نشته الله دې اجازت ورکړی دی یو سړی دا استعمال نشي خو دا یتیمانانو حفاظت دا ضروری دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د څومره کسانو تربیت کړی دی د سیده خدیجه د بچو یې کړی دی د سیدنا علی تربیت یې کړی دی د سیدنا عبدالله ابن عباس تربیت یې کړی دی مالدارو مالدار خو نه دې یتیمانانو سره زموږ معاشره برم تللی شي او ختم را تللی شي خو دې ته چا خیال نه وي نه په دې څوک تقریر کوي په دې تقریر مقریر چا کار نشته رې دا څوک ډېر دل ګردې والے وایي چې هغه دې طرف ته خیال تللی او په دې باندې بحث کوي دې تپوس کې ستانه انل یتامه د یتیمانانو په باره کې وایا اصلاح اللهم خیر اصلاح دې ډېر غوره ده د نیکی کار د یتیم اصلاح ده یتیم بیسره ده غریب پلاری نشته په کار دای چې مور یې وی بالفرض چې مور چا سره نکاح وتړي دی کې شرم څه نشته نکاح وتړي اکثر زامن منیږي خچې ګورې خیال وګه د پلارم چې ښځه مړه شي او دی کون شي که نه نو زامن وی ورته قاري چې واده منه کوي بس دے خیر دے کہ بچہ لانے گیا یہ دومره بی دینہ مخلوق دے بی دینہ چې یو شریعت یو سیز جائز کرے لیکن خلق پابندی راوستی.